ګوره چې کوم انسان روجو نیسي نو دی به صدقه فطر او سرسایه ورکوي. اوس دا سرسایه او دا صدقه فطر په چا باندې واجبه ده؟ بس چې کوم انسان صاحب نصاب د مخکې د زکات هغه نصاب ما بیان کړی دی، نو چې کوم انسان سر اونیمې تولې سره زر دی یا ساڑھے باون تولې چاندی ده ورسره سپین زر، او یا سره زر او سپین زر ورسره نشته خو د ساڑھے باون تولې چاندی قیمت ورسره شته، د دو پنځوس نیمو تولو چاندی قیمت ورسره شته، او یا د هغې هغه قیمت ورسره نشته خو د ضرورت نه زیات دومره سامان ورسره ضرورت نه زیات شته چې د ده د حاجت او د ده د بال بچ د حاجت نه زیات دی، د ضرورتي اصلي نه زیات چې هغه د ساڑھے باون تولې چاندی قیمت ته رسي، نو دا سړی به خپله صدقه پتر هم ورکوي او د خپل نابالغ بچو سرسایه او صدقه پتر به هم ورکوي. د یو سړي پرس کې مثلا دوه کوره دي، دوه په دې یو کور کې دي اوسیږي، ښکاره خبره ده چې د دې دویم کور قیمت هغه زمونږ په دې وطن کې د ساڑھے باون تولې چاندی نه زیات دی. ساڑھے باون تولې چاندی به څومره قیمت یې روکو؟ 72 که 75. ښه، خیر تاسو اندازه ولګوئ د ساڑھے باون تولې چاندی قیمت زما په خیال چې 75 دی که 72,000 جوړیږي. نو زمونږ په دې وطن کې خو د ځینو قیمت زیات دی کنه، نو که یو انسان دومره ځای وي چې دغې نصاب ته رسي نو دی اوس یو کور کې دی اوسیږي، دویم کور چې کوم دی هغه د ضرورت نه زیات دی، هغه دغې نصاب ته رسي نو دی به صدقه او سرسایه پتر دغه صدقه ورکوي، د خپل ځان به هم ورکوي، د نابالغ بچو به هم ورکوي. که دا دویم کور اسی پروت دی که په کرایه باندې ورکړی دی، ښه یو خبره پکې شته که یو سړی داسې چې یو کور کې اوسیږي او دا دویم کور یې په کرایه باندې ورکړی دی او په هغې باندې ایله د داغه ګزاره کیږي، هیڅ هم ورسره نشته، ایله پرې داغه ګزاره کیږي، نو بیا په ده باندې صدقه پتر نشته، او که نه د ګزارې نه زیات وي نو بیا به صدقه پتر او سرسایه دا ورکوي چې د خپل نابالغ بچو د طرف نه او د خپل ځان د طرف نه. که بالغ بچی مالدار دی وربکې او که مالدار نه نو غریب دی پې نشته، که ښځه مالداره ده وربکې او که مالداره نه نشته پې، که مور او پلار مالدار دی خو وربکې که مالدار نه نو نشته پې، خو دا نه چې په ده باندې د ښځې د طرف نه هم ده چې هغه به هم ورکوي نه، یا د مور د پلار د طرف نه پي هغه به هم ورکوي نه، د مور او پلار هم پې نشته، د بالغان چې کوم بچي دي بالغان نو د هغې بالغانو بچو په ده باندې هم نشته. دغه رنګې ده چې ښځه یې ده د هغې هغه هم پې نشته. ښه که یو سړی وایي چې زه ورکومه، زه پرس که مثلا د دې بالغانو بچو هم ورکومه او د ښځې هم ورکومه او د مور او پلار هم ورکومه، نو کوم کسان چې د ده په عیال کې دي نو که دې د هغې نه اجازت ونه کړي نو هم دې د هغوی هغه سرسایه او صدقه پتر ورکولی شي، خو چې کوم کسان د ده په عیال کې نه دي نو د هغوی د اجازت نه بغیر که دې سرسایه او صدقه پتر ورکړي نو بالکل نه کېږي، د هغوی نه اجازت غواړي. ښه، اوس دا سرسایه او صدقه پتر ده څومره؟ نورونو سرسایه او صدقه پتر دا یو سواغ کدی کجوری ورکی یا اوربشی ورکی نو یو سواغ به ورکی، کدی غنم ورکی یا د غنم اوړه ورکی نیم سواغ به ورکی. سواغ څومره دی؟ درې نیم سیره. دا چې کوم انګریزی دی کنه نو درې نیم سیره یو سواغ دی، نو د هغې هغه نیمه پوکم دوه سیره جوړیږي، نو پوکم دوه سیره د غنم اوړه شو یا پوکم دوه سیره دا دغه شو غنم شو، که دا ورکی نو دا دی ورکی، او کدی وی چې ستوان ورکوم یا قجوری ورکوم او دا غیغا اندازه میم در تویله. خو که یو سړی داسی لکه بعضی وخت کې یو سړی لته نقد ورکې نقد، نو چې نقد یو انسان لورکه نو دا پوړو باندې به یو کارو شي، په نقدو باندې ډیر کار کیږي، نو که دی د دې پوکم دو سیرو غنمو او د پوکم دو سیرو اوړو قیمت ورکې نو فقیر به پېځان له هر شی والي کیدی شي چې هغه تاجت نی اوړه هغه په چا باندې خرڅ کړي نو په نیم قیمت به پرې خرڅوي، نو که د هغې هغه قیمت ورله ورکړي نو ډېره بهختره به وي. نور کله به داسې پروګرام وشي چې ما به دې ځای کې قاسم جان ته ووي نو موږ به هغه قیمت معلوم کړو چې بعضې اوړه ډېر زیات بیکاري، بعضې اوړه داسې دي چې هغه قیمتي دي پین ورته وایي، بعضې د عام استعمال اوړه چې کوم درمیانه اوړه دي، نو د هغې اوړو قیمت به موږ معلوم کړو، نو ما به ووایي چې دومره به ورکوي. او چونکې دا شیزونه لګېدلي دا خبرې په نورو ملکونو کې هم خورېږي، نو چونکه په دې وجه د هغې هغه قیمت ما د هغه نه تپوس نه که چې دومره به ورکوي. دا ولې؟ ځکه بعضې سړی داسې دی چې هغه په سعودي عرب کې دی، نو چې یو انسان په سعودي عرب کې دی اوس دې هغې ځای کې صدقه پتر ورکوي، نو که زه د پاکستان د روپۍ دغه کړم نو هلته خو د ریالونو په حساب زیاتې جوړېږي، نو وایي به چې راشه بد دا به ورکړم.
نه چې انسان پرس که مثلا سعودی عرب کې یا په بل ملک کې دی نو چې دی په کم ملک کې دی نو که دی پرس که مثلا اوس اوړه نه ورکوي او غنم نه ورکوي د هغې هغه قیمت ورکوي نو چې دی بیا په هغې کم ملک کې دی او کم ځای کې د ده مال دی او د هغې ځای هغې فقیر لی ورکوي دې خبرو ته ګورئ وګوره ځکه بعضې کسان شکیانی نو په موبایل باندې بیا بربر تپوس کوي د هغې ځای فقیر لی ورکوي او د اوړو او د غنمو قیمت ورکوي نو چې کم ځای کې دی دی او کم ځای کې د مال دی او دی په کم خار کې دی نو د هغې روزی هغه قیمت به ولګوي او د هغې فقیر له بیا ورکوي هر څومره چې جوړوي او بعضې خلک داسې چې د هغوی دا بچي په پاکستان کې وي نو هغوی وایي چې دلته خو ریال نه دا دونه ریال نه جوړیږي نو دا خو چې مونږ د بچو هم دا دونه ورکوو او دا هم ورکوو نو بعضې کسان غریبانانی دی قامو هغه دغه هم پې زیات دی نو ګوره هره علماو به خپله مسله بیان کړي نو علماو مسلې بیان کړي دی به خطا نه وي صحیح مسلې بیان کړي خو بعضې وخت کې په یو سړی پوه نه شي نو که یو سړی داسې که نه چې دی په سعودي عرب کې دی یا دی په بل ملک کې دی او دی دې ځای کې پاکستان کې یو سړی ته دې ټیلیفون وکړي چې یاره داسې پروګرام وکړه دغې ځای کې ته زما دا صدقه فطر زما هم ورکه او زما د دې بچو اوم ته ورکه نو ښکاره خبره چې د یو کس څونه جوړ شو د اودو ته لګیم کوي خو ته په وکم دوه سیره خوله پی وخوځوې که نه څونه جوړ شو په وکم دوه سیره نو د هغې ځای نه پاکستان کې یو کس ته ټیلیفون وکړه نو چې دې ځای کې یو کس ته ټیلیفون وکړي خپل زوی ته کې بل چا ته کې نو ستا به هم دا په وکم دوه سیره ورکړي او ستا چې کوم بچي د هغوی به هم په وکم دوه سیره ورکړي بس مسله ده ته اسانه شوه که د دې ځای فقیر له ورکې د پاکستان فقیر له هم دغه اندازه ده او که فرض که مثلا ته په سعودي کې فقیر له ورکې او ته په خپل هم په سعودي کې یې مال دې په سعودي کې نو ته هلته که ورکې د هغې ځای فقیر له نو هغه به بیا د پوکم دو سیرو اوړو د هغې ځای بیا قیمت لګې او که د پاکستان فقیر له ورکې دې ځای کې چې کوم فقیر دی دې له ورکې دې ځای کې فرض که مثلا اوړه ورکې نو بس د هغې ځای نه ټیلیفون یو سړی وکړي اجازت یو کس ته وکړي د ده په اجازت به ورکړي بس دا به ورکړي نو بیا دغه شوه د اسانه شوه دا به نه وی چې یاره یو انسان خو د مرض په وجه او یا د بیماری په وجه او یا د ضعف په وجه د کمزورتیا په وجه روجي ونه نیوي نو صدقه فطر پې نشته داسې نه ده که د بیماری په وجه یا د مرض په وجه یا په بله وجه یو انسان روجي ونه نیوي هم به دې سرسایه او صدقه فطر دا ورکوي او دا واجبیږي کله د اختر سبا چې کله د اختر دا سبا پروه دا صبح صادق روخیږي که نه نو په دغې وخت کې په انسان باندې دا واجبه شوه نو که یو سړی د اختر په شپه باندې مړ شو په هغه باندې اړوشته دی نه یو سړی ماشوم د اختر په شپه باندې پیدا شو نو چې پلار یې مالدار دی خپله ورکوي نو د دغې ماشوم بچی به هم ورکوي یا یو کافر د اختر په شپه باندې مسلمان شو یا یو هلک دی نابالغه دی هغه د اختر په شپه باندې بالغ شو او دی مالدار دی نو بیا به دې سرسایه ورکوي خو لیکن دومره خبره چې بختر وخت پیدا دی د اختر منزل چې سړی ځي او د هغې نه مخکې ورکړي نو دا یې بختر وخت دی ښه او که په رمضان کې سړی ورکوي اوس یې سړی ورکوي نو اومې ورکولی شي غاړه په خلاصېږي که دی خپله سرسایه او صدقه فطر یو فقیر له ورکوي نو اوم جایز ده او که ډېرو فقیرانو باندې تقسیموي نو اوم جایز ده که فرض که مثلا ډېر خلک یو فقیر له سرسایه او صدقه فطر ورکوي اوم جایز ده مصارف یې څوک دي نو د زکات هغه مصارف ته تمام مخکې بیان کړي دي هغې مصارف دي خپلو اصولو له زکات هم نشي ورکولی سرسایه او صدقه فطر هم نشي ورکولی خپلو پروغو له زکات هم نشي ورکولی سرسایه او صدقه فطر هم نشي ورکولی اصول څوک دي مور شو پلار شو نیکه شو قر نیکه شو ورپسې ځه پرو سو شو بچی سو نوشی شو او دا کلوسې شو لور شو دا کسار شو رور دی غریب دی غریبه نو چې دی خپل غریب رور له صدقه فطر او زکات ورکې نو چې بل لی ورکې دغه کې ثواب زیات دی خور دی غریبه ده نو دی غریب خور له چې صدقه فطر او سرسایه ورکې او زکات ورکې نو په دې کې ثواب زیات دی چې بل فقیر لی ورکې نو چې دی لی ورکې نو ثواب پکې زیات دی بعضې کسان وایي یاره خور له ورکو که ورنکو رور له ورکو که ورنکو اوس زمون په وطن کې خو چې کومې ښځې دی خو مالدار یو کالی خو سره شته خو په هر څه باندې زمون خلکو قبضه چولې ده که نه اکه دې ځان له والې خرڅوي که نه دا څه کې یاره قرباني کوم او دا سرسایه او صدقه فطر ورکوم ښه پړونې په سر کا پلار کړه ده یو والې به سخت کال خرڅه کې بل بل کال خرڅه کې دا خو به د کالي نه زیات خلاص کې نو د هغې دې خو هغه عجزه په کې تصرف نه شي کولی نو که د هغې په د هغې خپلې ښځې سرسایه هغه مالداره ده او د هغې دا صدقه فطر او سرسایه ته ورکې ډېره زیاته بهتره
چې پرس که مثلا د خپل بالغان بچی دی دا غوی سرسایه او صدقه پتر ورکه ډیره زیاته بهتره ده که د خپل نابالغ بچو خو بخا مخا ورکه کې مالداری اوس یو انسان دا سره چې بچی دی او دا بالغ دی خو لیکن دا بعضی وخت یو اصلک نی لیونی وی نو د دغه لیونی بچی سرسایه او صدقه پتر به مورکه یاد یو انسان پلار دی پلار او اغه لیونی دی نو کدی لیونی وی نو بیا به دغه پلار صدقه پتر هم ورکه او کدا لیونی نه نو بیا دغه پلار سرسایه او صدقه پتر در باندې نشته ټیم پوره دی ما در تخپل نمبرم در کړیو نو چې سوکم د مسلې ته پوسمانه کوي نو ار وخت کې کولی شي